السلام عليكم ورحمة الله. من سر إكسو بانش شت تيجي تدا فلاش لايت مسلوة، يعني دا لايت تيجي دا لايت مسلوة. مرغرو تيجي جامبر بدو من تاس رحيم سيدي أو مسلسل سنغ حل كيجي. مرغرو دا ما دي نمخ كي جامبر وركلي دي عمي دي دا پارا وركلي مخ كي نچي استاس و تيم خراب نشي دير او زمون تيم هم دير زياد خراب نشي بولي چي ويديو بيادير زياد سيوا كيجي. نورګرو دا تاسو د ښکاري د ما جام پرور کړی دی. دا ملګرو د کیمرې سره چې دی سیډ لکم د کیمرې ته دی سیډ ته چې داسې د بول غوندې نشانه دی، یعنی داسې غوندې نشانه جوړه غوندې. دا د ملګرو دا کیمرې سره جوخته چې کومه ده دلته به تاسو جام پر اوچت کوي او دا ریکویل ته رجسٹر ته راولئ. که رجسٹر سره مسله حل شو خلک حل نه شو لغونتې به یې مخکې کوي. او ورګرو نو دا مونږ جامپر وروستی دا تاسو کتی شئ دلته نه مونږ جامپر اوچت کړی دی کیمرې سره خوا کې چې دی دو کنیکشن دی تاسو به ښکاري ورګرو دغه دلته نه به تاسو جامپر اوچت کوي دلته به یې راولئ دلته یو رجسٹر وي رجسٹر ته به یې راولئ. ورګرو دې مسله دا وه چې دا کسټمر راوړو هغه وایي چې د فلش لایټ چې کوم دی دا کار نه کوي، یعنی بدیږي نه. ورګرو مونږ دا جامپر ورکو زموږ مسله بالکل سب وي د حل خو راځي. ورګرو چې اوس چیک کړو زموږ مسله حل ده یا حل نه ده. تاسو بیا هم کتی شئ ورګرو ورګوی کیمرې سره چې خوا کې کوم نشانه ده دلته نه به تاسو وادئ جامپر. او دلته دې سره چې کوم رجسٹر وي بلیک کلر کې وي او سلوري یو طرف ته سلوري پټۍ بل طرف ته سلوري پټۍ او مینس کې چې کوم وي بلیک کلر کې وي دا رجسٹر دې ته مونږ وایو. دلته به تاسو جامپر اوچت کوي رجسٹر ته به راولئ. تاسو مطلب بالکل 100% درمي مرګر په تاسو په تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی وي. مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ زموږ راتلونکي ویډیو تاسو ته په اسانه ملاويږي. مرګر راځي چې دا اوس چیک کړو. مرګر مرګر اوس تاسو راوړئ یوټیوب اکاونټ او سمګر مرګر ګان پورې دا تاسو کوتي شي ورګو دا د دې لایټ د دې مسله وا، یعنی دای بدلول نه کسٹمر راوړو. ورګو ما چې تاسو ته کوم جامپر خو هغه دې مسله دا غي دې حد کې دوه غلې صبر شي مينو ته بدل شي مينو نه بدل شي لایټ دې دغه ته بدل شي دا به تاسو وو موږ وګورو افته نو وی ان کو تاسو کوتي شي ورګو زموږ مسله بالکل 100% حل. مرګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیو تاسو خو په اسانه ګورئ. که تاسو لسم مسله مې تاسو موږ کمنټ کې ویلی شئ انشاءالله موږ یې حل کړو. مرګرو بلې ویډیو ته انتظار کوئ. تاسو کوتي شئ مرګرو تاسو بیا ان کوئ بیا وی وګورئ بیا وی ان کوئ متأخر مرة بدون مسألة بالفلسفة في سد هذا.